څه وایه جلال وروره جلال وروره د خان پر ما خالي 2.5 لکه باندې دي د 2.5 لکو په بدل کې زه خپله کوچنۍ لور هغه سپین ږیري ته څنګه ورکړمه د ټولو خلکو سره ته څه تمه لرې آیا که جرګه ماران به ستا حق درکړي ولا نه دې دپاره مې راغوښتي یاست ته خو په بله ورځ موږ سره په جرګه کې ناست وې هو ملک صاحب ما ویله ما له د خان له نبي ګل کیسه بیخي کش اخیستی دي تا ته ښه معلومېږي نن ورځ د مسکین په کیسه کې هېڅوک نه دی خو ما یو پلان سنجولی دی ولې چې په دې پلان کې زموږ او ستاسو د ټولو ګټه ده پیسې دې پکښې کې پیسې د پلار آس دی که یا که چې د لیو ووژنمه پیسې غواړم بلې اورې اورم څه وایه زه د غلو مشر خبرې کوم ستا زوی زموږ په لاس کې دی د غلو مشر خبرې کوم پلارجانه پیسې ورکړه هغه ما وژني سمه ده زه سمه ده ور مه خطا کوه سمه ده پیسې ورکوم ته ور مه خطا کوه داسې د موت نه سوی لکولی پیسې به راوړې ستا پلار بیا به تا بیایي سمه ده ولا خان صاحب دا ډېره بده پیښه سوې ده دا اول وارې دی چې زموږ سیس په کلي کې داسې ناوړه پیښه کېږي خیر خو ته فکر مه خرابوه خدای مهربانه دی پیدا به سي خان صاحب ملک صاحب رښتیا وایي زموږ په کلي کې تر اوسه داسې ناوړه پیښه نه وه سوې موږ هم راولاړ شوم اول زه خپله راولاړ شوم څو نفره مې ونیوله وال مې ورکړله چې مان د خان صاحب زوی چیرې دی ول موږ نه یو خبر ولا نه پوهېږم څه وکړم بیخي مې فکر خراب دی شپه ورځ راباندې یوه ده تلیفونونه را روان دي اخطارونه دي راکوي کله وایي 100 لکه غواړم کله وایي 200 لکه غواړم چې خبر ورسره وپېچم وایي زوی دې در وژنم سترګې ورکاږم ښځو غوږونه پرې کوم په هېڅ نه ولاکه سر خلاصېږي چې دا کار به د کوم ظالم لخوا شوي د چا په طریق به دا کار کړي یو بل فساد هم په ما وشو په خارج یم یو ګراک راغلی و هغه ځان راولي ولا زما شی دې څنګه کوي نو ما 2 کیلو پوډر په کور کې درلودل هغه مې هم دا هلک ته په بسته کې ور واچول ما دا ما ګراک ته لاړ بیا ځای مې وشوی هلک چې د کوره وتلی دي په خدای کې مې بیا په سترګو لیدلی دا ښه سرای بیا ولی دي اوس چې کار سم شو ملکه د نامې زو داخله ما به ستا نه ورته لاشي کړې دا 2 کیلو پوډر که په لاس راغله او خرڅ مې کړه د عمر دپاره به مې کار سم سي ولا خان صاحب دا خو ډېره بده پیښه ده ډېرې پیسې ملا غواړي خیر هغه پیسې په بلا پسې پوډر یې په بلا پسې پیسې به تور پیدا کړه که 100 لکه غواړي که 1.5 لکه غواړي خو زموږ ملا په دا هلک ډېره خوا بده ده دا چې ته وایې چې هر ګړی اخترونه راکوي چې یا پز ور پرې کوو یا غوږونه ور پرې کوو یا لاسونه ور پرې کوو خو زه وایم چې خدای مه کړه سبا یې در مړ نه کړې پیسې پیدا کېږي اولاد نه پیدا کېږي خان صاحب ملک صاحب رښتیا وایي پیسې په بدا پسې د هرې خوا چې ور پیدا به کړو هغه دونې خبره نه ده خو بله دغه بده ده چې ته ما ته په اختارو کې وایي چې زوی به دې در ووژنو در ثواب یې کړو دا که چیرې ستا زوی ووژنئ نو د ټوله کلي رنګ به بد سي ملک صاحب زما ولاکه پوهېږي چې سر خلاصېږي زما څه لاره لیکه ورکه ده تاسې یو لاره وښیاست زه څه وکړم ولا خان صاحب ما هم ټوله شپه فکر پر ولی خبره دا چې د خان صاحب غلط سړی وتښتي نو منمداره پیسې غواړي د هرې خوا چې کېږي پیسې به پیدا کړو
زما نظر خو دا دی خان صاحب ته څه وایې؟ سمه ده پیسې به سړی ورکړي خو زه هم بل فساد راونسي چې دوی سم ځای راوښیي چې داسې نه چې د پیسو سره مان بوځي. ولا خان صاحب ستا ورتګ هم ډېر مشکل دی واغو خلکو ته. ولا که مو ته پیرزو کېږې خیر دی ته فکر مه خرابوه. موږ بیا ځای پیدا کړو خبرې به ورسره وکړو بیا پیسې ماته راکړه زه بیا وروړم. ملا خان صاحب ستا یې کور وده خدای دې خیر درکړي. ته دونه کومک زما سره وکړې او زما زوی تر ما پورې سلامت راورسېږي نو تا ته به دا یو ټوټه مځکه درکړم. یا خان صاحب دا څه وایه؟ زه د کلي د ملک په صفت باندې ستا سره مځکه واخلمه؟ زه هېڅکله ستا څه مځکه نه غواړم. زه د خدای لپاره دا کار کوم چې سر مې پکښې ځي خان صاحب لا زه ستا سره درسره یم. بس ملک صاحب خدای دې تاسو ته خیر درکړي. نو زه د خدای بلا څه غواړم چې تاسو دونه کومک زما سره وکړئ. وایم زه هم درته ولاړ یم که موټر ضرورت وي که پیسې ضرورت وي چې هر شی ضرورت وي تاسو پر ما غږ وکړئ زه بس درته ولاړ یم. تاسو دغونه وکړئ چې په خیر دا کار خلاص چې زه ډېر په تکلیف یم ډېر په تشویش کېږم. بس ته بېغم اوسه خان صاحب موږ به کوښښ وکړو خو اوس موږ ته اجازه راکړه خان صاحب موږ هم کارونه لرو لاړ به شو. تاسو چېرې ځئ غرمه ده ډوډۍ به سره وخورئ. تاسو ولې داسې کوئ؟ راځئ چې ولاړ شو کوټې ته ډوډۍ به وخورو بیا به ولاړ شئ د خیر. ګلۍ خوارۍ هم ودرېدې. دغه درې ورځې مې هلته هغه روزانه نیولې وه هغه هم خلاصه شوه. دغه 2-3 دانې پسونه دي په دې خو هم د دا خان غاړه نه وځي. کاکا ما درته وویله چې دا تریاک مه کره ګټه یې نور خوري او تاوان یې دا د بېرته پر موږ توس باندې راځي. څه مو کړي وای هغه هم دغه خان خطا ایستمه تریاک وکړه هېڅوک یې نه در ماتوي. اخر زه مجبوره شوم پیسې مې ځینې پور کړې اوس دغه حال ته راورسېدو. کاکا پیشه د خدای لپاره موږک ولاکه ونیسي دی چې اوس تا ته یو افغانۍ پرېږدي هر یو خپل د ځان لپاره کار کوي. یک ما څه کوله خانه ټول بیا کړه هېڅوک یې نه در ماتوي. او بل دا زه په دې خبر وای زه دونه بې عزته کېږم نو ما دا کار کوئ. سلام علیکم نبی جانه جوړ بخیر. راوله جلاله خیر خیر جوړ په خیر. علیکم السلام سلام الله که بخیر. خیرات دی راوړه راس کښېنه جلاله. نه غواړم ته به کښېنو. رانه دلته نبی جانه څنګه مو دا تاویزه مجلس اچولی دی یخ نه دی؟ والله جلاله وروره څه وکړو اوس مو دغه د خان باز شروع کړی و ما ده ته ویل ما دا تریاک یې رامات کړه خوارۍ هم ټکې ولاړې دي. والله نبی جانه ما اول درته وویل چې دا تریاک مه کړه ته هم ښه خبر وې زه دې هم په جنجالو سره واچولم. اوس هغه دی راپور په بدل کې لور درڅه غواړي. اوس زه حیران یم چې د چا طرف ونیسم. هغه وایي زما پیسې پر باندې دي پیسې مې نغدې ورکړي دي وایي یا به پیسې راکړي که نه لري. ما ورته ویل هغه بېچاره شی نه لري وایي که نه لري لور دې راکړي. بل دا ستا پر لور مې هم زړه سوځي. تا نه اوس د واده ده هغه سپین ږیری سړی دی دی اوس تاسه لا لور غواړي د پور په بدل کې. یو بل پېښه هم سوې ده په کلي کې خبر یې که دې خبر کړم د خان زوی غلو تښتولی دی. بیخي مې فکر خراب دی د مځکه ځای راکوي نه اسمان. دا څه وایي جلاله په موږ ولې تاوانوي موږ خو مسکینان خلک یو دا ټوله کلي موږ پېژني. ستا خبره خو صحیح ده نبي جانه پر تا یې پیسې هم باندې دي داسې نه چې د پیسو په بدل کې پر تا تاوان کړي. بل بیا ما په هغه ورځ په جرګه کې خوشکم ورته وکړل مالګر د ظالمان یاست. جلاله ستا خبره پر ځای ده هم د خان پر موږ باندې پور باندې دی تر اوسه مې نه دی ورادا کړی داسې نه چې پر موږ یې تاوان کړي. بده اورې واورم تاسو څوک یاست وروره ولې ټوله تلیفونونه کوئ؟ نور وخت نسم در کولی او نه زه وخت لرم. بلا به ما صاحب مه راخرابوه. دا زوی به دې در مړ کړمه. څو وارې مې درته وویله دا زوی نه دی در باندې ګران. ګوره خیر دی یوه ورځ بل هم وخت راته راکړئ ما په خدای که پیسې پیدا کړي
یوه ورځ ما ته بل وخت راکړي زه دا پیسې پیدا کوم راسته ومې په رقم کارتو باندې زنګونه راوړي زما هم بیخي اعصاب را خراب کړه په خدای که زه پوهېږم چې څه وکړم کار پولیس ساتلی ګورې رقم سم کارتونه کار وکړو سمه ده وروره سمه ده تاسو دونه وکړئ ما ته یوه ورځ بل وخت راکړي زه په خدای شپه ورځ ګرځم هر یوه ته ورځم زه تاسو ته پیسې پیدا کوم خو دا یوه خبره په یاد ولرئ ګورئ پیسې در وړم چې د هر چا په لاس کې دغه زما زوی ضایع نه کړي زما زوی را مړ نه کړي هغه ته څه ونه وایي خپل پر ځای باندې هېڅ زړه سپی نه لرې ها دا د سرو زرو دانه ده شیخ حاجي کې ګوتې مه وه په بسته کې یې پیسه ده شیخ حاجي کې ګوتې مه وه څنګه مشره و تاسې اول دا بسته ځینې وکاږئ په دې کې خاص طلا پرته ده سره ونیسم مشره یارانو بلا دا ثبوت څه پکوئ راکاشه کې چالتې ور تسلیم کو ځئ روانه کې